Assalamualaikum, नया टॉपिक दे समझा स्टेनिंग। स्टेनिंग दे जनता ने नमक की मुंगल तैयार दे दी चमुंगा अवल स्टेन के जनु चिता स्टेन सीसीज दे। नो स्टेन ची क्यों दे दा समुंसरा अ सब्सटेंस यूज्ड टू इंपार्ट कलर टू टिश्यूज आर सेल्स। दा समुंसरा यो दा सी सब्सटेंस दे ची दा बा कलर वर्क की टिश्यूज ता आर सेल्स का। या बा टिश्यूज ता या बा सेल्स दे सो की कलर वर्क की दी सिस्टम मुंगल सो वाई स्टेन और होय। या सिंपली दा सो दा सो ये ची कलर तो मुंगल सो वाई स्टेन और होय। देना बाद स्टेनिंग को सकता हुई नो द यूज ऑफ स्टेन टू फैसिलिटेट एग्जामिनेशन ऑफ टिश्यूज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और अदर सेल्स अंडर माइक्रोस्कोप कमंगा द माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिलीज स्टेनिको या माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिली या माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स या द टिश्यूज टिकम ने उन स्टेनिको नो द स्टेनिंग दैट इज अ प्रोसेस दे जदी कि मुंग स्टेन इस्तेमाल को او دغه ستړي مونږ سره فیسیلیټیټ شي مونږ له مدد راکړي چې دا مونږ په خاطر یې کړل ستړي نو دې ته مونږ سوال ستړي ستین څه دوی کلر ته وي او دا کلر استعمال ول بیا چې هغه مونږ سره دا مایکروسکوپیک ستړي فیسیلیټیټ چې مونږ له مدد راکړي چې مونږ په خاطر یې کړل دا مایکروسکوپیک ستړي وو دې ته سوال دې ته ستړي وي وس مونږ راشو امپورټنس अपस्ट्रेनिंग या पर्पस अपस्ट्रेनिंग चले दे मकसद से दे अहमियत से दे द मोस्ट बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स आर ट्रांसपेरेंट एंड दे नॉट बी स्टडीड इजीली डियर बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स ना सी जहाज हम सर से दी हा ट्रांसपेरेंट हा वे ने चिकम दे रणा आर बाबूजी और बदी वजह दे मुंगा हा सही तरीका बंद ने शुरू कर दे सो स्टेंस आर यूज्ड for obtaining contrast between the nobody wanted by the mung stains istemal ko che da zamun sara contrast pe kira she difference pe kira she che kam zamun sara color shwe de ha un to wazi na kira she do no una de to so contrast or difference no mung che kam de most biological structures transparent di ha ba se kira ta bandi na study ki padhe wa japan di mung ha ye color wa ko color prejudices ya highlight prejudices pa asana bandi shkari کولی اختیاری زبردست اختیاری په صحیح طریقه ستړی کیږي په دې وجه باندې مونږ چې کوم دی سټینس استعمالو اوس به راشو مونږ ټایپس اف سټینینګ چې د سټینینګ ټایپس سری نو اے نمبر چې کوم دی ان د بیسس اف ټایم ډیوریشن ټایپس اف سټینینګ ان د بیسس اف ټایم ډیوریشن چې مطلب دا مونږ د څومره ټایم لپاره کوو د لیک ټایم لپاره کوو او کنه د ډیر ټایم لپاره کوو نو هغه زموږ سره د ټمپرری سټینینګ او پرمننت سټینینګ temporary staining the numna zahira da arzi tawar nada ba samun sara short time da pare aw permanent staining matlab mustaqil tawar ban di nada ba samun sara da long time da pare ke khayal mukul le ta sara pehle ki chikam slags maujood hai bahari ban di amoeba paramecium euglena aw era chikam devi aw har stain special hui nada ba permanent staining de nada ba kulun ban di growth hui aw kharabi gina the deeper acts chikam samun sara temporary staining de nada short time da pare او دا ډیسپیئرز ګریډلی دا چې کوم دی وو دا کلر پریګ دی بیا واپس نه دا موږ په لیب کې د سټایل د بارے چې کوم دی وو خپل کار وو او بیا هر سره ډیسکارډ نه دا زمو سره دا ټیشوز په کوم خرابې او چې کوم دی نو کلر هم ورو ورو پریګ دی نو په دې وجه باندې دا د شارټ ټایم د بارے او پرمننت سټینینګ چې کوم دی وو دا ټیشوز نو نقصان هم نه ورګي او پرمننت دی چې کوم دی سټین شي او د لانګ ټایم د بارے دا بیا موږ ځان سره کې خو دی شو دین بعد چې کوم دی ټرایپس ان دی بیسس اف نمبر اف سټینز چې آیا موږ په دې سټرینګ پروسس کې صرف یو قسم سټرین استعمالو او کنه د یو نه سیوا سټرین استعمالو نو چې کله موږ صرف یو سټرین استعمالو نو دې قسم سټرین ته موږ وایو سټینډر سټرین او که پرس کې موږ ډیر سټرین استعمالو مور دین وان نو دې ته موږ ډیفرنشل سټرینګ وایو ځکه چې موږ په کې ډیفرنس راوړو څه شو یو قسم سیلو موږ یو قسم کلر ورکړي بل قسم له بل قسم کلر نو په دې وجه باندې به موږ ته ډیفرنس راشي په دې وجه باندې دې ته وی ډیفرنشل سټینګ لکه سیمپل سټینګ فار ایگزامپل د واټر یو ډراپ تاسو راوخلې او هغه تاسو سټډي دی وي او تاسو وایي چې یو بدی کې موږ راونډډ بکټیریا چې کوم دی سټډي کوو چې دا به څومره دی نو د هغې مطابق به سټین ور واچو هغه به تاسو سره کېدل شي او تاسو ته پته ورې چې یو موږ سره څومره راونډ بکټیریا دی دین ای لواز زموږ سره ډیفرنشل سټینګ کې هم دغه ایگزامپل چې کوم دی تاسو راوخلې چې موږ به کې راشد بیکٹیریا هم راوند بیکٹیریا هم استعمالو ا سٹڈی تو او راشد بیکٹیریا لکی هم سٹڈی تو نو اس پر دې
دیده چې کوم دیتا سو دوه قسم کلرز ورا چوي دوه قسم سټینز ورا چوي نو دیتا وی ډیفرنشل سټینینګ تاسو لبا سرکولر میټیریا یا راوند میټیریا چې کوم دی هم کلر کی او راډ شیپ میټیریا چې کوم دی هغه درنه هم کلر کی نو ډیفرنس پتا سو ته شو کړی شي کدی وجه باندې دیتا وی ډیفرنشل سټینینګ خو بلی زمو سره دوه قسم دی یو دوی پرنسپل سټین دا کوم سټین چې فرست استعمال کړو شو دیتا وی پرنسپل سټین او دا کوم سټین چې سیکنډ استعمال کړو شو نو دیتا وی زمو سره سره دیتا وی کاونټر سټین یا فار ایگزامپل گرام سٹیننگ نوم بتا سو وی دے وچ تا دی زمو سره گرام پازیٹیو بیکٹیریا وی گرام نیگیٹیو بیکٹیریا پدی ک سم سٹیننگ کس چل گئی اول زمو سره کرسٹل وایلٹ سٹین راوافلی هغه د بیکٹیریا یو کلچر د چکم دیو اپلای کی مطلب به بیکٹیریا دی او هغه کی تاسو ډیفرنس کی ورول وړي چکم په کی پازیٹیو دی چکم په کی نیگیټیو دی نو تاسو ورته کرسٹل وایلٹ سٹین چکم دی اول ورواچو دغه بس تاسو سره چې کوم دی کلر شي پرپل به کلر شي ټول به پرپل چې کوم دی کلر شي دا غن پس به تاسو بیا الکوهل چې کوم دی ورواچو نو کوم چې کلر پرې خو وو هغه به زموږ سره پرې دی کلر او چې کوم وارستو نو دغه زموږ سره ګرام پازیټیو بیکټیریا دی دې سره دا سټیل پرمننټلی اټیچ شو دا زموږ سره ګرام پازیټیو بیکټیریا دی او کوم چې کلر پرې خو وو نو د دې نه بعد ورته بیا سپرنین ورواچي نو سپرنین چې کوم دی هغه بیا سټلو کی هغه بیا زموږ سره د کوم چې کلر پرې خو دی هغه بیا کلر کی ریډ کلر دی مطلب ګرام پازیټیو زموږ سره پرپل وی او ګرام نیگیټیو زموږ سره بیا د سپرنین په وجه باندې څه شي ریډ شي نو په دې وجه باندې دا کوم چې کریستل وایلټ او کوم چې فاست رد لای شو یو دا زموږ سره پرنسپل سټینو او د دې نه بعد چې کوم زموږ سره سپرنینو نو دا زموږ سره کاونټر سټینو څه شو او موږ په چمتې د ګرام پازیټیو د ګرام نیگیټیو ډیفرنس راوستو په دې وجه باندې موږ د دې ته ډیفرنشل سټین هم وایو دین اباوت ټایپس اند دیس از اف اپلیکیشن چې موږ کوم ټایپ ارګانیزم ته دا اپلای کوو آیا دا زموږ سره لیوینګ ارګانیزم دی کنه دا زموږ سره ډیډ ټیشوز دي نو په دې وجه باندې زموږ سره دوه قسمونه دي یو ته وایي وایټل سټین بل ته وایي نان وایټل سټین وایټل سټین زموږ سره نان ټاکسیک دی مطلب زهریلا نه دی نو چې زهریلا نه دی نو دا موږ په لیوینګ ارګانیزم باندې اپلای کولای شو فار ایگزامپل بیکټیریا دا یا پرامیشن یورین او غیره تاسو سټڈی کول غواړئ او تاسو وایي چې دا ژوندې هم وي او سټینینګ ورته هم وشي چې موږ را اکټیویټیز سټڈی کوو نو تاسو باید دا چې کوم دی نو وایټ سټین ور واچوي هغه به سټین هم شو تاسو چې کوم دی نو مړګ نه شي بس تاسو بیا اکټیویټیز سټڈی کولای شي نو دې ته وایي وایټ سټین دا هم په دې سنس باندې اپلای کولای شو او کوم چې نان وایټل سټین دی نو دا ټاکسیک دی دا زه هیله ده دا موږ په لیوینګ سیلز باندې نشو اپلای کولای په لیوینګ ارګانیزم باندې نشو اپلای کولای په دې وجه باندې دا موږ په ډیټ ټیشوز باندې